کابل کندهار نام خدا قریزی شده خپل وطن جوړی جام خپل سرک جوړه هم پکې مزدوری کیږي بل یو ته باید ګټه ورسو کلار لري کړي تعلیم نه لري کړي تیر وختونو کې ولیدا پروژې نه عملی کېدلې دا د طالبانو زاړه تحریک دا سرک پوښتوا او بیرته طالبانو ته پاتې او دغه د طالبانو بیا کار شروع کړل امارات اسلامي راتګ سره ډېر مهمته شو کارونه شروع شو هغه پروژې چې کمې بند شوې وې مخکې دغه کې زابل ته لاړ ملک سړی شو د ننګرهار نه تاسو دا چې څوک د خپل کور ته ور نه ور اچوي شاید دا د موږ تاسو کور دی دا د موږ تاسو خپل وطن دی خو په نار مزي او لار ورته سبا کې زه خوشاله یم لږ نه ډېر خوشاله یم خلکو ته کم کوئ موټر سره احتیاط کوئ چې داسې کېږي چې خدای نه خسر ټکر وسي نو ډېر خوشاله و بس الله دې وکړي چې همدغه شان دی هر سړی ته خپل کار وکړي بس وینه دا زموږ د اعتماد او د کونډ او د ملت پیسې په ځای مصرفېږي دا بیخي ښه کار روان دی الحمدلله بیخي سلام دوستای عزیز امید جور و صحتمند و سرحال باشین در هر کنج کناری از کره خاکی که باشین دوستای عزیز امروز سرک کابل کندهار سرکی که کابل به سمت جنوب وصل ساخته دوستای عزیز سرک اگر شما فکر میکنین یک وقت اون تو بود با اون شکل سرک خامه بود مردم به سمت جنوب به کابل و از کابل به جنوب و از ولایت جنوبی بسیار با مشکلات ها روبرو بودند بسیار مشکلات ها بود نمیتونستند که راحت رفت رو بکنند دیگه امروز از برکت امارت اسلامی سرک بسیار عالی شده بسیار مقبول بسیار رمتو زیبا ساختنش دیگه انشالله که قیر اولش است دو قیر دیگه هم بالای ازی مندازند دیگه انشالله اگر از خدا بود دیگه واقعا که بسیار عالی شده بسیار زیبا شده دوست عزیز تا ما را همراهی بکنین سلامون اونی که هیلی سال دیرو رخی انشالله صحت مخده خیرت دیم بخیر اوسئ ستاسی مبارک نوم ما نوم حبیب الله حبیب الله جانه تاسی څه مسؤلیت لرئ دلته څه کار کوئ فعلا زموږ مسؤلیت د سرکاریګر یم خپله د جون استاد یم جون کار یم فعلا دلته قریزینو دا ارغندې ساحه ده څو متره کار مو کړی تر اوسه پورې یاره انشاءالله تر اوسه په شپږ نیم کیلومتره ته رسېدلی یم شپږ نیم کیلومتره خلاصوی سرک هو شپږ نیم کیلومتره تکمیل شوی دی انشاءالله تای سره څومره لګ اخول درې چې دا ماشینم راغی لار اونني ولسی چې ماشین کار ما غنسی تای سره څومره کاریګر کار کوي دلته حبیب الله ور رحم زمونږ سره ټوټل دلته چې د ماشین درې استادان او سر کاریګر او نور استادان تقریبا 10 نفر پر ساحه کې زمونږ فعلا 10 نفر څنګه دي کاریګر مو کار کوي که مثلا ځانو مثلا 13 واسي کنه نه کاریګر کار کوي راغلي مزوري ته دي کار څنګه نه کوي څنګه دغه د امارت اسلامي در اتاک سره ماشاءالله د پروژې پیل شوې د دیر شو کلونو کې ماشاءالله دا سرکونه نه چا جوړول نه چا ورته فکر کاوه څنګه ارزوي تاسو څه نظر دی په دې باره کې انشاءالله سرکونه خو د امارت اسلامي را تک سره ډېر مهمته شو کارونه شروع شو هغه پروژې چې کمې بندې شوې وې کوم اقتصادي مشکلات او کوم جنجالونه هغه پروژې بېرته ټول سټارټ وو هغه پروژې بېرته شروع شولې او ډېر زیاتې پروژې شروع دا پرمختګ په دې دیرشو کلونو کې نه ونو دا پرمختګ د شلو کلونو کې دېرش کلونو مخکې ځکه نه شوی چې دېرش کاله ټول عمر لرو
نشل کاله نن د افغانستان کې د تلس کاله کې چراغلي زندگی کوو نو پرمختګ نشو لکه څنګه پرمختګ چې وشو دا پروسه د چا لخوا پیل سوه څومره بودیجه به ستا په نظر دا واخلي هیڅ معلومات لرې په دې باره کې نه لرې په حق له معلومات نه لرو ځکه دا د شرکت د انجینرانو دخوا د رئیس دخوا کېږي بودیجه نور کار چې دی د بودیجې معلومات مسه نشته یو کار انشاءالله ښه تکمیل روان انشاءالله ښه پسل پسلو همدغه قیر چې مو تا پې فعلاً هلته وړالي وو دا به اولنی قیر یا که ده په سر نور مواد هم څه اچول کېږي دا چې دی دا کمپکشن یو ویشت سانتي مواد دی دلته درې لاسه کار ده دې ته په دې نه لاندې بسکورس کېږي هغه چې دی کانکریټ استعمالېږي سمنټ استعمالېږي دویم لاس چې دی د هغې په دې کې غټ جغل استعمالېږي پنځوس پنځوس میلي ورته وایي بادامي دي نخودي دي دا کېدی کې حاکه ده دا مواد استعمالېږي غټ ګاڼی دی دې پسې وروسته چې دی بیا دویم لاس قیر شروع کېږي هغې ته بینډر وایي هغې کې چې دی بیا دغه پنځوس میلي نه ښکته کاڼی استعمالېږي هغه مواد لږ کم وي کاڼی وړوکی وي د هغې د لاسه پاسه بیا ویرینګ دی هغه ټول پین مواد او حاکه استعمالېږي صرف سرفیس هوا شي چې لاندې طبقې ته اوبه ونه رسېږي ساحه لاندې سبه هم خراب ډېره مننه ابرومان که په دې سړک باندې اوس د موټرونه کابل کندهار لویو لاره کې رفت رو کې لاړ سي وراسي دا قیر به انشاء دوام را نه وړي دا لومبی قیر انشاءالله دوام وای نه را وړي ځکه د دې نه لاندې کوم کار جوړ شوی دی هغه کې سمنټ استعمال شوی دی د دې نه لاندې سمنټ استفاده شوی دی لاندې چې دی هغه ته بسکورس وایي مخکې به ساده بسکورس کېدل د عمارت نه مخکې چې عمارت نوې ده نوې طرحه ده نوې تجربه ده انشاءالله کامیابه ده او دې کې سمنټ استعمال شوی دی لاندې ساحه کې سمنټ دي ټول لاندې به هغه ته ساده به قیر نه انشاءالله ډېره مننه دویم قیر به له خیره سره ټول د ستاسو پروژه چې ختمه شي بیا به دویم قیر او دریم قیر بیا چول کیږي کا نه موږ دا عمومره چې مخته ځي عمومره بیا ورته قیر چې دا د شرکت د خاله اوس کې شاید به د شاته وګرځو دویم لا شروع کو موږ سره د دورانه بازار پورې کال 20 کیلومتره کار دی سره کې دیش مخته لا فیس امکان پته نه لګی دا معلومات نه لرو چې اوس مخته ځو به د شاته ګرځو دویم لا کار را شروع کو دا معلومات نه لرو اوس ډیر مننه دورانیو بازار پور یعنی تاسو تر اوسه شاته کم قیر چې سوي دا تاسو په دوم لاس او دریم لاس قیر نه دا شوی تر اوسه اول لاس قیر روان ټول لا اوسه پورې چې دش په نیم کیلومتر په اول لاس باندې روان په اول لاس باندې ډیر مننه سه پیام لري هوادوالو ته هغه کسان چې په موټر کې ډیر بارونه بارای مثلا څورته مثلا ترانزټي قانون چې ورته وایي چې لاسټونه بار کې هغه پکې شل او دیر شو سلويخ بارې دا قانون ته دا چې د خپل مقصد مطابق ونځ نه بار کې ځکه دا سره کوی نه دا زمونږ د اعتماد او د کونډو د ملت پیسې په دې مصرف کې دلته چې دلته وزن کم را بار کې دا سړک په یو وخت پورې مقامت وکي چې د یو ټیل باندې دوه ټیل وزن را باري کې سړک مقامت نه کوي سړک څونه وزن په جوړ شوی دی چې هغه باندې دوه چنده وزن شي سړک جری پیدا کوي دا کینی او چې خپل وزن را بار کې کوم وزن چې قانون ته ټاکلی دا وزن چې را بار کې سړک ان شاء الله مقامت وکي تر هغه وخت پورې به ان شاء الله لږ نه ډېر دوام ان شاء الله سړک وکي د خیر استا په نظر دا سړک چې فعلا په امام تا وړل یو دا به د څومره وزن لپاره مقاومت ولري یا جوړ شوی به یاره انشاءالله دی کې دغه معلومات لرو دی دا کې دا به څونه وخت د کدا د لیبرټری سره انجینر د سرور دغه سره معلومات لري نظر د ستا تجربه ته څومره وزن به عادت ته پړي نه دا کوم وزن چې اوس لستر او دارا بارای دا وزن دی لپاره برابر دی لپاره جوړ دی نه زیات تر بار کې انشاءالله توان نه رسې سره ته ډیر زیات مننه کامیاب سلامات سلامات ډیر زیات مننه چیل دارین بیادر خوب استین؟ شکر خدا خدا تاسو ان شاء الله کی هستین؟ سلامات اوسئ ژوند دې تاسو مبارک نوم ما نوم قاضی صابر د غزنی ولایت جی صابر ور څنګه سال د خیرت ان شاء الله شکر ژوند دې سلامات تاسو سره سال قربان سمنه سلامونه تاسو مرور وعلیکم السلام خیا سرز خیر له کار سره خیا است په خیر سمنه تاسو ورور نوم ما نوم عبد الله ده عبد الله جان او صابر جان د کوم ځای څخه راغلی له خیر سره په دې قیر سرک نوې سرک کوم ځای رواني غزنی رالو لار کې ډیر مشکلات او ولې خلکو سره مریضان دي کارونه ډیر سو کار روان دي دا باید په حکومت باندې موږ کوم څه تاسو کارونه چې سب کوي ولې زمره روان ده په دوه غلارو به موټر نه ستلای نو تاسو من دا اله ده چې دا خبره ترغو ورسوي او دوی باید خپل کوشش وکه چې لار باید سمکه
ولې د خلکو ډیر غټ ستونزې دي اوس موږ د مشکل په خاطر باندې موټر سایکل باندې درو موټر کوله پزې بيدو سابل جار تاسو په موټر سایکل باندې د غزنی ولایت څخه راغلی نه د غزنی ولایت څخه رالو او موټر سایکل کې خو بلار جوړی نو ان شاء الله سم مشکل باندې خو دلی دي د مشکلات ډیر دي موټر مخته درته چوي دلی جوړوي ډیر ستونزې ډیر کارونه په لارې ولیدل هم د موټر سایکل او د موټرو نو لار بيخي خرابه ده لار خرابه ده یعنی کارونه ډیر سلو روان دي تاسو د حکومت څخه د هله لري چې کارونه باید تیز کا دوه درې ځای کار شروع کړي ده خو ډیر ځای په کار شروع کړي ده باید که تیز کار شروع کړي یعنی په دې وخت اوس د خپل دا خپل نظر وایم چې په دې خطر باندې چې دوی چې ارتونه تیز کار وکړي زمته دا کار نیمایت نه سره سوال په دغه کمپاین یعنی کارونه نه خلاصيږي دا کار تاسو په نظر سبق شروع شوی ده یعنی مخ مخکې نه یو راغلی اوس موږ دلی په قبل کې کار وکړو پانتن کې تاسو وزارت اصلاح ته لیکن کار وړي روان یو غسناد نه وړي دي هغه تست کړو نو دا چې مخکې نه یو راغلی خدای دې کوم مټوانان چې پکتنه کوه هغه وایي چې موږ ډیر سره لومبه ځل د چ په دې لار ځای ورځي یا مخکې تر دې جوړې دا مخکې څخه ترک دغه خراب راغلی خدای وس دا یو څور زیری راغلی استاسي په نظر باندې دا سرک چې موږ تاسو په فعلن وړالي میو د اول لخوا بلک څه خسوي کبد سوي دا نه تر اول نه ډیر خسوي دا خو یو بل غټ مشکل دغه د سرک سور ډیر زیات کم کړی دا سرک ګور دی ولایتو سرک دا د ترانزټي لار دا ترانزټي لار دا دې باندې بارون کې موټران دي نو دې بيخي بل باید لکه ما حسابونه دي باید سوري لس متر هواي دا وس 8 متر مخته نه مالمیږي نو په دې باندې رفتامت ډیر زیات کیږي نو دې باید دې تدیر جدي فهملرنه وکاو دا وست کار خو وس لسره شروع دي باید سرک سوري اضافه کړه صابر جان خدای دې په خیر او په خوشحالي سره کابل ته مرسته سره پیغام لري سره پیغام لري هوادوالو ته هوادوالو ته زغه پیغام دا چې خپل یو ته باید ګټه ورسوي کلار لري کړي تعلیم لري کړي نور ویزیت لري یا د نورو شرکتو لري ولې دې واد کې بیکاری کښه له هدا اضافه سوي ده ځوانان ټول بیکاره دي لا ایران ته دي یا ترکیه ته دي لږه خو ټول شیدان نه دي باید دلته داسې کار زمينه ورته برابر کړو چې دوی کار وکړي نو پیغام دې غدې ودولتا ډېر زیاته مننه صبر جانه کامیاب اوسئ کابل کندهار نام خدا قریزی شده بسیار زیبا بسیار مقبول ان شاء الله با امید روزی که سرکای دیگه هم به خیر جور شون ان شاء الله آباد شون واش که ماشین اومد که وار مونه کنه دیگه سرکا کار بسیار به شدت روان است دوست عزیز دیگه ما رو تا آخر بیننده باشین میریم با هموطن عزیز خود با ماشین کارا هم صحبت میشیم ببینیم که در چی حال هستند. سلام اونې کی هله سال دخه خیرت ان شاء الله بخیر خیر ساته کړه سلامت اوسی ژوندۍ اوسی ست کارم کو ان شاء الله غپ بم تو کارم کو سیدا سال دې ماشاء الله کابل کندهار لار ده والا شو ته خیر ساته کړه خیر اوسی مننه فعلا ته د کوم کار مصروف یې چې کایل ته ماشین سنو میږي ماشین پی ټی آر نه میږي پی ټی آر نو پی ټی آر ها پی ټی آر ماشین دا اوسه کار کوي دا ماشین دا سرک دا ګرمه سړوي دا لیول جوړي دا کومه بڑا بڑا څه سي بیا ور شو ته ځان اوس چندم ګرځي او د چندم نورسته بیا دا پی ټی آر ګرځي نن د کابل کندهار لار جوړيږي ته سمره خوشاله نن چې په دې سرک کار کوي ډیر خوشاله یم ځکه چې مسلمان یو مسلمان دا یو خاله را جوړيږي خو په نار مزي او لار ورته صفاکي زه خوشاله یم لګنه ډیر خوشاله یم خلک ته خوش لار ته ډېر خوشاله یم چې خلکو ته لار اسانه کیږي ډېره مننه استا سينوم مې پښتنه نو کړه ډېر وبا خانوم دې مې سیف الله دا سیف الله جان سمره وخت شو په دې سرک د خپل کار باندې بوخت دي زه هو نه وره مخ کې ومه اوس بیا راغلم یم دوه میاشتې کیږي دلته یم دوه میاشتې کیږي چې په دې سرک ته کار کوي ماشاء الله سمره وخت په دا پروژه له خیره سره تکمیل سي ان شاء الله جمیله به مخ خلاص سي را مون کوشش کوم سمره مخ خلاص به مون کوشش کوم زه ره خلاص کوم خوشې ها و نور بای فعلا دا کله چې دا کنه دا کز د سنو میګي دا ځای کوم ځای تر رسیدل دا سرک خیره بار ارغندې بار ارغندې دا له خیره سره هم د سي ادامه ولري تر کوم ولایت پوری ماګه تر ترنه چوکې بازار پورې زو 20 کیلومتر مونږ نه ولای سونا 20 کیلومتر 20 کیلومتر کوم بازار دورانای بازار دورانای بازار تر دورانای بازار پر استاس مربوطی دورانای بازار د غزنی مربوطی کدوالو ورداګو والا کدو ورداګو مربوطی کی غم د ورداګو مربوط کیږي سیف الله جان ډیره مننه کوم له تاسو خاص پیام لره هوادوال ته پیام دی اورو او
واره دا پیغام ورو ټول سونه سره یو کې وطن جوړ کې مخ خدمات کو دوی د محمد خدمات وکي وطن ته وطن جوړ کو ټول سونه سره یو کې وطن جوړ کو موږ دا هیواد وال دا غوند هغه د وطن دا ډیر زیات مننه سیف الله جانا کامیاب موفق وسی خدای دې همت تر کې درته نور سرکونه جوړ کې لخيره بس خیر سره ژوندای دې موږ هر وخت د افغانستان په خدمت کې چې موږ کار وکړو کاروبار مخ ته بوزو وطن جوړ کو ها ډیر زیات مننه سیف الله جانا کامیاب وسی سلامات وسی دوستا عزیز فعلا ما د موټر پی ٹی آر بودم دیگه ماشینی که هم سرک سرد می سازه هم سرک هموار و لیبلش برابر می سازه دوستا عزیز ماشین به نام پی ٹی آر است بسیار یک ماشین خوب و عالی است که سرک بالای ازی هموار هم می سازن و سرک بالای ازی لیبلش هم برابر می سازه دیگه بریم که دو هموطن دیگه ما کمرای کراچی استاد هستن ببینیم که اینا چی کار میکنن و چی کار انجام میتن باش ببینیم کراچی هم دست شان هست دیگه نام خدا ببینیم که چی میکنن سلام احترامات سلامت باشی عزیز خوب هستی انشالله جوانده و سیستاسی مبارک نوم ما نوم خان زمان دادن لنگرهار و سیدون که ما وقت که فیل حال دوستازه به صفت من کار کنم خان زمان جان او رو رسال ده خیرت ده انشالله سکهی سکهی لخیر سر ده کراچی که ماشالله قیر ده نپویگه ما بس هر سر خپل ده غده دخپل دلتا جنکار به صفت من کار کنم دغه چې دغه جنرال سی باندې سګریګیشن چې دغه کانې به وځي د دې ته معمولې خاکه غونډه کې ورکو چې دغه کانې به د دې نه نه وځي تاسو دې لپاره خاکه ورکوي چې یعنی د دې کې بیرته راونه وځي دغه کانې بیرته راونه وځي او که خاکه ورنه کې بیا خاکه دې کې باسي د ځان چې هغه سره دغه کانې راوځي د موټر سره د بل دغه سره دا بالکل د کورنه ونی شي هغه بند شي خا یعنی سرک د چقری کېدو یا د دې بالکل چې په مخنیوي لامل کېږي سفاره شي ماشاءالله څومره وخت شو خنځمنجان ورو تاسو دلته کار کوي په دې سرک کې بوختي استي په کاروبار باندې سرکونه خو ان شاء الله چې ما دغه 15 شپاره کال وشو چې بده ډیر کم ولایتونو چې رانه پاتې وي دا ټول می کتل ماشاءالله نام خو شپاره کال کېږي چې قریزي کوي او قریزي کوم هم دغه ښه کافي تجربه هم لرین په دې کار کې ان شاء الله به چې کوم د سرک وسایل او دغه په دې ټول باندې ان شاء الله کوم کوم ولایتو سرکونه د کرکټ دي خنځمنجان ورو پلا خو بغیر له کابل کندهار نه په غټو غټو دغه کې داسې وخی د تورخم دبليو پو دغه سره د تورخم جلال آباد په دغه سرک واره سره ملي کار کوي چینایانو پروژه کې د نه خپل د دغه پنجابیانو دغه ها ها پنجابیانو پروژه د بولدک او د قندار ترمن د په دغه سرک باندې کارونه کړی دي خنجان او د سالنګ دغه په دغه کارونه کې په بغلان کې په ډیر ولایتونو کې په سمنګان کې ماشاءالله نن د کابل کندهار په لار وړال می کارون کې سمره خوشاله دي د سرک د آبادی او د جوړیدو نه ډیر خوشاله او بس الله دی وکي چې هم دغه شان ډیر سړی خپل کار او بس ډیر خوشاله خبره ده چې پکې دوه دغه ده چې هم خپل وطن جوړیږي هم خپل سرک جوړه هم پکې مزدوري کیږي بای چې تاسو موږ لپاره د فخر دی دا خو یو امن منفعه لارم ده خوشاله خبره ده عامل منفعل را ده د سیو لار ده چې ترانزیتی په دې باندې به مریضان تیریږي کورونا به تیریږي دا خو یو ثواب کارم ده کنه ان شاء الله دا ټول پک ان شاء الله چې په کم مار کار کې بچ سړی اخلاص وکي وغه وکي دا ټول دغه کې راځي په سخا کې راځي کو موږ مجدوریارم بچ را کار موږ عامل منفعل کار دي خنجان جان اور پیام دی اور سه پیام لري هواد والو ته بس او پیغام خو دغه دی چې ان شاء الله چې کوم داسې خاص هغه موږ نشته خو دغه یو خلکو ته یو پیغام دا لرو چې دغه د موټر والا شو د موټرسایکل والا شو وستارم په همدغلته دغه پیټیار ټینډم پې نه وګرځېدلې او درنج والا پکې رالی بیخي خو په هغه ډېر دغه باندې سړی ته خبره سړی وکړي چې مه راځه بس چې په همغې باندې پوه شي او نور الله دې وکړي چې ټول خلک همدغه شان د خپل کار روزګار او دغه هم دغه پیغام دی چې خلکو ته یو کاروبار او دغه پیدا شي نور ان شاء الله کوم خاص دغه نشته دا یو د خوشحالۍ خبره ده درته ویم چې همدغه لار باندې به موږ کندهار ته تللي او په دغه ته تللو د دغه کمپنۍ نه به چې راووتل دلته یېرېږه هلته یېرېږه او ډېر دغه سره اوس الحمدلله دغه اوس مخکې دغه کې زابل ته لاړم لکه سړی چې اوس د ننګرهار نه تر راتلم لکه سړی چې خپل دغه ته لاړ شي هېڅ مشکلات نشته انشاءالله چې همدغه شانتې کومه خاص دغه نشته ده والله دې وکړي چې ټولو خلکو همدغه شانتې خپل کار په اخلاص سره او انشاءالله چې دا کار هم ښه په نری روان دی چې جنرال سیابان ناجي ټیم په ټیمې ګوري کوم مر مشکلات هر دغه ان شاء الله چې کوم دغه باندې لري ډیر مننه اور کامیاب اوسه سلامت اوسه دوست عزیز سرک هم ماشاءالله قیرش خوب داغ از دیگه این پایه مرا داغ کرد گرم است چون قیر خود داغ میکنن بعد از او در موتره بار میکنن و میارن در سرک هموار میکنن دیگه این ماشین هم که میبینین پی تی آر است این ماشین هم سرد میسازن هم لیبلش برابر میکنن
دغه دوست عزیز میریم با انجینر صاحب هم صحبت میشیم که انجینر صاحب چی میگن. خوب از خیرت است ان شاء الله. به این طرف یه سرک بیا که سرک هم آباد میشه بخیر دیگه، که بیننده ببینن که نه دیگه سرک کابل قندهار هستن. بخیر باشی. اسم مبارک تلاله قند؟ محمد سلیم است. محمد سلیم جان قند، فعلا دیجا کار میکنی یا که راه گذری؟ یاره ماشاءالله دی الحمدلله بیخی که کار روان ده. الحمدلله بیخی بیر خندوار کار روان ده دای وکی ان شاء الله وطن سره ډیره ښه طالبان ډیره ښه توجه ده ان شاء الله. ډیره مننه. تاسو دلته خپله کار کوئ که دی جی څخه تیریدی اوس فعلا؟ دی ما دغه تخ پته کور ده. ها ماشه دی جی اوسیدونکی؟ دی جی اوسیدونکی ما خو موږ نن سبا دغه دوړو سره ډیر مشکلات لرو. دا غټ ټیکداران چې خپل دا ټیکداران وبو په دغه خامه سرک باندې نه چی سدا ډوړي مړي لکه مس نو موږ ډیر وسره په عذاب یاست. لا غځه کې زمو موټر کې ختم خو دا ډوړي ډیر لغه جرا پیاده سم مرزه کوس په خامه سرک ته شو خدای ته بوخي نو ان شاء الله ډیر ښه کار روان ده. الحمدلله اسلامي مارا ډیر ښه توجه کړی ده. توجه یې کړی ده. تیر وختونو کې ولې دا پروژې نه عملي کېدلې؟ دا جمهوریت وخت کې یا نور وختونو کې اوس دغه دی دوه کلونو کې ماشاءالله ډېرې غټې غټې پروژې روانې دي. نو داسې خبره ده که نه، دغه سرک چې و دا د طالبانو زاړه تحریک دا سرک پوخ سوی و او بیرته طالبانو ته پاتې و او دغه د طالبانو بیا کار شروع کړ. دا پخوانی قیر په تېر حکومت کې د طالبانو قیر سوی و؟ تېر حکومت کې طالبانو پوخ کړی و او بیرته دغې نه دا طالبان بیرته راغلو جوړ عمارت او ان شاء الله بیا د کار شروع جوړې. خو به ختم شي. څومره خوشحاله دي پروژې؟ الحمدلله ډېر زیات خوشحاله یم. الحمدلله چې موږ وطن آباد سي، موږ د تاسو سرکونه پاخه سي، موږ ډېر په خوشحاله خپله د خوشحالۍ ده که نه چې کور هلته دی ماشاءالله داسې په دې سرک باندې پیاده روان زه د خپلو د دوړو دومره غم کې نه یم. خو یوه میاشت شل شپې به نور هم دوړېږي په موږ باندې. الحمدلله چې څو وطن آبادېږي که نه زه پرې خوشحاله یم. انشاءالله وطن خود آبادۍ په لور روان دی. الحمدلله کار هم دغه ده. څنګه ده کار؟ خو به سست روان نه یي نو؟ یاره الحمدلله اوس خو فلحال خو کار ډېر ښه خوندور روان ده. او خدای دې دوی ته نور هم نعمت ورکړي انشاءالله چې نه تر کنداره پورې تر ژمي پورې ورسېږي. دا به ډېره ښه چې خلکو ته ستونزه پیدا نه شي چې د څو په چټکۍ باندې دا کار روان دی. په نظر باندې به دا تر ژمي خلاص وي؟ یاره د ما په نظر له میدان شاره خو به انشاءالله دا خلاص وي. خو چې پورته به څنګه وي؟ پورته زه نه یمه، دا ډېر وخت للی نه ماشاءالله. څه پیغام لرې وروره هېوادوالو ته، نورو لیدونکو ته؟ هېوادوالو ته دا پیغام لرم چې چېرته په خارج کې دي هغه دې راسي خپل وطن دې آباده کړي. الحمدلله نه ډس ته نه ډوس ته هېڅ شی نهشته، نه غل سه نه غدوی سته. شپې او د ورځې چې په کومه باندې ځي آزاد ژوند ده. نو هغوی ته مې دا پیغام ده چې را دسي خپل وطن کې شرکتونه لري او که کاروبار کوي په خپل وطن کې دې وکړي. نو الحمد دغه دې ما ورته پیغام یو وخت لاره ډېره نام نام و فکر کوم کابل کندهار یا کابل غزنی وردګ ولایت دا ډېر نام نه وه. اوس څنګه ده امنیت لحاظ؟ اوس الحمدلله د شپې زی د ورځې زی بس مخه دې خلاصه ده. هېڅوک د تا مخې ته نه شي. هېڅ کوم مشکل نه شته. هېڅ مشکل نه شته. الحمدلله ډېره مننه. کامیاب اوسه. سلامت اوسه. ډېر زیات ښه. سلامت. سلام علیکم ورورا. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. استاسی مبارک نو؟ زما نوم عبدالحدیث اهل دی، کندوز ولایت یم، د چردرې د ولسوالۍ یم. ماشاءالله ساحل جان سال دی، خیرت دی؟ شکر دی الحمدلله. ساحل جان فکر کوم زرنج هم چلای؟ هو زرنج چلوم. څنګه هلته کار کوي؟ کار هو کار کوم خیر سره. ماشاءالله چیرته روان وی؟ بلو میدان ته. میدان وزم کابل ته. کابل ته پمدی زرنج باندې؟ ماشاءالله نام خدا. ساحل جان دمدی جای اوسیدونکی؟ هو د کابل کمپنۍ اوسیدونکی. کابل کمپنۍ سرک هم نام خدا داسې قیریږي، داسې کارونه روان دي. څومره خوشحاله یې د سرک د قیریدو نه؟ ډېر خوشحاله یم انشاءالله. د امارت سره ډېر بدلون راغی انشاءالله چې ډېر امن سو الحمدلله. بالکل موږ ډېر خوشحاله یو. یو وخت به دا سرک کار تمام شي بیا به بریک هم نه نیسې نو؟ هو نه خیر خبره. ټول به اکسلیټر هم داسې اکسلیټر فل به ځي، اکسلیټر فل به بېرته راځي. بیا هم احتیاط کوه چې سرک قیر شي، بیا به موټروانان هم تیز غلی. هېوادوالو ته دا هغه خواهش دی چې مثال سپیډ کم کوئ استې، موټر سره احتیاط کوئ استې، داسې کېږي چې خدای نه خسته ټکر وسي، نور مشکلات کې سړی ګیر سي. زه هېوادوالو ته باندې هم دا هغه کوم چې مثال د خبرې تاسو خپل کوشش کوئ، خپل د موټره سره نور خپل ملت سره تاسو خپل کوشش کوئ. له خیر سره د قندوز ولایت وي چاردرې ولسوالۍ خټکي دې وخوړل که نه؟ دا سکه خټکي مې و الحمدلله ښه پرېمانه. اوس به
دوست عزیز شما برنامه ما را دیدین، انجینر صاحب صحبتایش را شنیدین، از کارگرا را دیدین، سرک رو از مردم شنیدین. دیگه سرک کارش انشالله که به اتمام است، کارایش جریان داره. دوست عزیز با امید روزی که کارا به خیر خاتمه پیدا کنه، سرک جور شود. دیگه تا گزارش بعد که من زاهد الله پټان در حضور شما قرار میگیرم، خدا شما را به خداوند لایزال میسپارم.